هنزل انا وري خبرينك ايه سنجا شرميكا ويس شرمي. السلام عليكم ورحمه الله. بخير اغلي دوستانو وګوري چې سوق درا سره کلی خاسته خاسته ماشومان درا سره ګلاندی ده هر یو نوم پختنه کوم او خوږی خوږی خبرې ترې واوري وګوري چې سوای نوم دې څه ده؟ ياسر. ياسر ستانو څه ده؟ حنزله. حنزله ماشاءالله. ستانو عبد الله. ماشاءالله. اوستا عباس. عباس سمره خاسته خاسته نومونه د چادر باندې کې دي. ماما نه مې مور تا باندې چای خای ده. مور خپل تا باندې تم نوم چای خای سن نه پويګا. ته نه پويګي ولي تا ته نه دی ویلي که تا باندې نوم چي ده؟ مور چای خای ده. مور افلار ولي خان دي کسي که تا باندې نوم مور افلار خای ده کنه. ها یاسر ته به ماته دا وایي چې دلته دې څومره وخت کېږي په بلجیم کې؟ څلور کاله. څلور کاله کېږي. بیا خو ډېر پخوا راغلی خی افغانستان نه راغلی کنه؟ ها نو افغانستان اخترونه په یادېږي؟ او د غزه اخترونه خو کده دې ځای اغیزي اغیزي کې دې څه یادېږي؟ ولې د غزه اخترونه خو اغیزي کې مې خپلوان او ملګری مې و. او دلته نشته؟ دې کې ملګری شته خو خپلوان مې نشته. دغه خبره ده کنه. اول ته نور یو بل خبره مو هلته خلکو ډېر اخترای ورکو کنه. اخترای خلکو ورکو دې کې خالي مور او پلار دي. ها نور خپلوان نشته نو چې اخترای درکې کنه؟ پیسې نشته وګي؟ اول ته دوکانونه هم ډېر وو افغاني سامان دا شیان به پکې پیدا کېدل. بس پاپړو دا شیان به ډېر وو کنه. نور څه وو هلته؟ هلته به په وړکي اختر کې به هم تمانچې شیونه به هم اخېستې وړې وړې. او هغه دلته نشته؟ نه نشته. هو نو دلته چې یم بیا نو چا سره سړی لوبه وکړي کنه؟ کنه ستا خو ملګري شته زموږ ګوره بېخي ملګري هم نشته دومره ډېر. ها ها هلته چې ډېر چا پسې خفه شوی؟ د ماما زوی مې عباس نومېده هغې ځای کې. یو عباس خو دغه دی دا د نوم چې اخلم هغه را په یادېږي. اوس دی د همدې لپاره ملګری دی. او دا په دې ملګرو کې څوک ډېر در باندې ګران دی؟ ډېره مانې دا ده دا نه دی در باندې ګران دا مې ملګری دا وړوکی دی. دا دی نو ستا د عمر نه دی د دې لپاره کم در سره ګرځي کنه. دوی دواړه در سره په مکتب کې هم دي؟ نه مکتب دو مکتب مونږ سره څنګه دي خو مونږه مکتب کې. خا ورزو له حنزله نه پوښتنه کوو. حنزله ستا د افغانستان اخترونه په یادېږي که نه؟ نه دی یادېږي. ستا څومره وخت کېږي دلته؟ اووه کاله. اووه کاله دلته؟ ته څو کلن یې؟ شپږ. وی ښه نو غاښونه دې ولیدلي دي؟ ایسته که غاښونه دې ولیدلي؟ نیم ولیدلی دی. ښه ښه حنزله ماشاءالله څومره خوږ ماشوم دی. حنزله ته ماته دا ووایي چې افغانستان ته تللی که نه؟ ښه چا سره تللی وې؟ پلار سره. ښه افغانستان څنګه ځای و؟ کوم ځایونه دې پکې ډېر خوښېدل؟ غرونه دې خوښېدل؟ نور هلته دې څه شی ډېر خوښېدل؟ ډېر شیونه وو. ښه ښه هلته چا پسې اوس خفه شوی په افغانستان کې؟ څوک دې ډېر یادېږي؟ څوک دې ډېر یادېږي؟ بابا دې ډېر یادېږي؟ انۍ دې ډېره یادېږي؟ څوک دې یادېږي؟ که د کاکا زمن دې یادېږي؟ کاکا زمن دې یادېږي؟ ښه درسونه وایې که نه؟ څوم صنف کې دلته؟ ښه ته به داسې وکړې چې په نیدرلاند ژبه باندې یو دوه خبرې به مونږ ته وکړې. ټولو ته به اختر مبارکي ورکړې. کولای شې ووایه؟ خلو کې ښه. بس کوشش به وکړي چې زده یې کړي. بل اختر ته چې بیا راغلم بیا به ووایې. صحیح ده؟ ښه راځو اوس به عبدالله ته. عبدالله خان ته به ماته دا ووایې چې ستا څومره وخت کېږي په بلجیم کې؟ بلجیم کې یو کال. ښه بلجیم کې دې یو کال کېږي نو بیخي نوی راغلی. دا د اول اختر دی که دویم؟ دویم. ښه دویم اختر. د افغانستان اخترونه په یادېږي که نه؟ ښه افغانستان اخترونه ښه وکړه د دې ځای؟ افغانستان. څه خوبي درلوده؟ هلته خو خپلوانو ګاونډیانو هر څوک لوبې هم کولې. خاورې مې وې که نه؟ غرونه مې لوبې کولې. ښه د افغانستان د کوم ځای؟ د کونړ. ښه دلته چې اوس راغلی اوس د نیدرلاند ژبه زده کړې که نه؟ نه لږه لږه یاد. کومې شیان دې پکې زده دي؟ یو دوه خبرې وکړه. شرمېږي؟
نا باید نه شرمېږي نه شرمېږي. عبد الله خو ډېر تکړه هلک دی، ګوره څومره ښایسته خبرې کوي. ښه عبد الله، په افغانستان کې چا پسې ډېر خفه شوی؟ زما نیکه پسې. ښه نیکه پسې ډېر خفه شوی، دا ولې؟ نیکه زه په ډېر ګران وم. ښه انې پسې نه یې خفه شوی؟ هغې هم پسې خفه شوی، هغه سې ټول نیکه پسې ډېر. ښه ښه زه اونو دا خبره خو دا نیکه په سړي باندې ډېر زیات ګرانې کنه. ښه او زما په نظر چې یاس عباس، عباس دی ورور دی لکه چې. ښه عباس، ته به ستا به هم یو کال کېږي که نه؟ ښه ته به راته دا ووایه چې دلته دې تر ټولو ښه ملګري څوک دي؟ یاسر او د دې یو بل ورور دی. هغه څه نومېږي؟ مصطفی. هغه هم ولې نه دې راوستی؟ هغه د دوکان نه ته اوس راځي. ښه اوس راځي. ښه عباس به تا راته ووایي چې تا هم نیدرلاند زده کړې ده که نه؟ لږه یې زده ده. کومې خبرې دې پکې زده کړې دي؟ لږ ووایه ته ماته. ځان خلکو ته معرفي کړه، زما نوم څه شی دی داسې ووایه. زما نوم څه شی دی دا ورته ووایه. ایک بن عباس. ایک بن عباس. زه عباس یم. او د اختر مبارکي خلکو ته ورکړه. ښه نو ستا ډېره نه ده زده، ځکه نه وایې. ښه تاسو راته ووایه چې مدرسې ته هم ځئ که نه؟ ښه مدرسې کې څه شی وایې؟ زه درځم قرآن. ښه قرآن کریم دې شروع کړی دی که تر اوسه پورې سپاره کې؟ زه ماشاءالله ماشاءالله. کوم سورت دې زده ده؟ کوم سورت دې ښه زده ده؟ هماغه ماته به جیګ غږ ووایه. ماته به قل یا ایها الکافرون ووایه. صحیح ده؟ عباس به یې ووایي. زه اعوذ بالله و بسم الله خو وایي کنه سړی. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. ما شاء الله تاخو دي قل يا أيها الكافرون شانس لله صور كر خو خبل سورة بخبل أخوك هو يا سيدة. أعوذ بالله بسم الله دهير نجي قورة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إنا شانك هو الأبطال. عفرين ما شاء الله. أو ياسر بكم سورة رتوي. قل هو الله احد ازده ده ويا اعوذ بالله وبسم الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ما شاء الله دغه ده ياسر هم تکړه ده. دغه وړه کی بم ډیر زیات شانس ده. استا کوم سورت ده؟ ته ماته یو سورت وایه. خاصه سورت ماته وایه. صحیح ده؟ اسنه کلمه ورکوي کنه خپل وای خپل تکړه ده. کوم سورۃ دې زده ده؟ قل اعوذ برب الناس دې زده ده؟ کوم سورۃ دې زده ده؟ خی الحمد دې زده ده؟ هم هو الحمد. الحمد لله. الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الدين كنعبد اياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ورته وایه خپل ازده ده. آفرین ما شاء الله ما شاء الله دومره تکړه هلک دی ما شاء الله. چک چک ورته وکړي. آفرین. ښه مدرسې ته به همیشه ځئ، درسونه به وایي او کوشش به کوئ چې اسلامي زده کړې وکړئ او هیڅکله درنه پاتې نه شي. مدرسې ته همیشه ځئ ځکه چې دلته مدرسې ډېرې کمې پیدا کېږي. ښه نو تاسو چې پنتروفین کې اوسیږئ دلته مدرسې ډېرې دي، نو دلته حتما مدرسو ته ځئ. او بله خبره دا چې ماشومانو ته، نورو ماشومانو ته څه وایي؟ دا نورو ماشومان چې تاسو دا ویډیو به ګوري هغوی ته څه وایي چې څه وکړي، کوم کارونه وکړي؟ هغې ته زه وایم که نه چې تاسو باید د قرآن حافظ جوړ شئ. آفرین ته ورته څه وایې یاسره؟ زه ورته وایم چې مونځ او درس درنه قضا نه شي. آفرین دغه دی ښکلی پیغام. ګوره ته ورته څه وایې عباسه؟ آفرین. او حنزله ورته څه وایي؟ څه شوخي ونه کړي؟ څه شی ونه کړي؟ د مور او پلار خبره ومني او شوخي ونه کړي؟ څه شی بجې غږ ووایه که نه؟ ښه حنزله نورې خبرې نه کوي. څنګه شرمېږم؟ وایي څه شرمېږم. مننه کوم دوستانو، دا نو ښکلي ماشومان د بلجیم هېواد په انتورپن ښار کې تر بلې داسې ښې خپرونې پورې تاسو ټول په لوی الله سپارمه. السلام علیکم ورحمت الله.